راځو په ماسکویل کې الټر کمانډز وایو چې څه لپاره استعمالیږي او ولې استعمالوو. الټر کمانډز وایو خو ډیر کم کېدای شي ستاسو په کار راشي خو باید تاسو سره موجود وي. الټر کمانډز اصل چې دی کله چې موږ غواړو په یو ډیټابیس کې دننه چې کوم ټیبل وي په هغه کې موډیفیکیشن کول غواړو. موډیفیکیشن مطلب چینجز تغییرات پکې راوستل غواړو په هغه مکمل ټیبل کې د ټیبل په سټرکچر کې. ګوره یو د ټیبل په ډیټا کې دا یو د ټیبل په سټرکچر کې دا د ټیبل په ډیټا کې چې دا موږ الریډي ویل چې څنګه سلیکټ کولای شو، څنګه انسرټ کولای شو، څنګه اپډیټ کولای شو، څنګه ډیلیټ کولای شو. اوس د دې ټیبل په سټرکچر کې موږ څنګه تغییرات راوستل شو. مثال د خبرې زه غواړم په دې ټیبل کې یو نیو کالم اډ کوم. مثال آی ډي نیم ایج ته دی، زه غواړم د جنډر په نوم یو نیو کالم اډ کوم. نو دا به زه څنګه کوم؟ مثال د خبرې ما سره دلته یو کالم دی د ایج په نوم باندې د ډاټا ټایپ ورکر دی، زه غواړم دا راواخلم انټ کنورټ کوم. نو زه به دا څنګه کوم؟ یا مثال د خبرې دا ایج د نیم نه مخکې وړل غواړم، دا نیم د ایج نه وروسته راسم، دا ری آرډرینګ به زه څنګه کوم؟ صحیح ده. زه غواړم دا د ایج په نوم چې کوم کالم دی دا مکمل ډیلیټ کړم. دا به څنګه کیږي؟ دا مکمل ټیبل رینیم کول غواړم. نو دا به موږ څنګه کوو؟ یو نیو کنسټرینټس اډ کول غواړم. مثال موږ سره چې دا کوم دغه دی په دې باندې موږ کنسټرینټس نه دی لګول، زم چې دې کې د یونیک کنسټرینټس ولګي. یونیک مطلب پکې باید یونیک ډیټا سٹور شي. نو داسې کنسټرینټ موږ څنګه لګولای شو؟ نو چې کله موږ دغه ټول کارونه کول غواړو د ټیبل په سټرکچر کې ګوتې وهل غواړو، نو الته بیا موږ د الټر کمانډ څخه استفاده کوو. او د الټر کمانډز په واسطه موږ کوم کارونه کولای شو؟ لومړنی خبر دا چې اډ کالمز ټو ټیبل ته کولای شي نیو کالم ټیبل ته ور اډ کړي. دویمه خبر دا چې چینجینګ ډاټا ټایپس اف کالم، مخکې نه چې کوم ډاټا ټایپس تاسو په کالمونو کې موجود دي هغه ته کولای شي چې کې بدل کړي. بل خبره موږ سره چینج کالم نیم دی، موږ کولای شو د کالم نوم بدل کړو. بل موږ سره اډ کنسټرینټس کالم دی، موږ کولای شو کنسټرینټس کالم کې ورواچو. او بل موږ سره چې د چینجینګ کالم پوزیشن دی، موږ د کالم مکمل پوزیشن بدلولای شو. بل موږ سره ډیلیټ کالم دی، نو موږ کولای شو مکمل کالم چې کو ډیلیټ کړو. او بل لاست کې موږ سره رینیم ټیبل دی، نو موږ په دې باندې کولای شو خپل چې کوم ټیبل دی هغه موږ رینیم کړو. نو دا موږ سره خبره چې دا هغه کارونه چې موږ د الټر کمانډ په واسطه تر سره کولای شو. دا الټر کمانډ په واسطه چې موږ دا کارونه کولای شو، دا هغه لپاره سینټیکس کوم رقم دی؟ نو راځو سینټیکس ته. لومړی چې موږ سره کوم خبر راځي هغه د اډ کالم دی. چې دا موږ غواړو یو نیو کالم اډ کړو، نو موږ به څه کوو؟ نو موږ به دا کار کوو. تاسو به لیکئ چې دا ټول نه کوو، دا د هر یو جدا جدا دي، خو بس انیمیشن کې مسله راغلی. اډ کالم چې کله کوو نو موږ لیکو الټر ټیبل. دا به چې کله هم تاسو الټر کمانډ استعمالوئ نو دا یو شی حفظ کې، دا به تاسو همیشه لیکئ چې په کوم ټیبل کې تاسو چینجز راوستل غواړئ، تاسو به هغه ټیبل کې دا خبره خامخا ورلکوي چې الټر ټیبل. صحیح شو؟ او د الټر ټیبل نه به وروسته به تاسو چې تاسو به د ټیبل نوم لیکئ. په کوم ټیبل کې تاسو غواړئ تغییرات راولي د هغه ټیبل نوم به لیکل. کما لیکل الټر ټیبل او دلته لیکل چې ټیبل نوم به تاسو لیکئ کنه. بیا زه غواړم کالم اډ کوم، نو به لیکل چې اډ کالم. نو اډ کالم دا کیورډز دی، هغه نور څه به تاسو د کالم لپاره نوم ورکړئ، بیا بورډ ډاټا ټایپس ورکړئ، کیوري باران کړئ، نو تاسو چې کوم کالم دی هغه به تاسو سره جوړ شي. نو دا موږ سره د اډ کالم خبره ده. بل خبره چې دا موږ سره موډیفای کالم دی، چې کله موږ موډیفیکیشن کو کالم کې چینجز راولو، نو مثال د خبره زور ته لیکم چې دا د موږ کوم کالم دی د دې نوم بدلوم یا څه نور چینجز راولم، ډاټا ټایپ بدلوم. صحیح ده، ډاټا ټایپ بدلو. نو لیکم چې الټر ټیبل، نو ټیبل کې کوم ټیبل دی، ټیبل کې سو کا موډیفای کابل، نو موډیفای ولی کې او کالم نوم بلګي او نوې ډاټا ټایپ بولی کې. نو چې کله د نوې ډاټا ټایپ ولیکو نو هغه بدل شي، دا نوې بولی کې. په خوا دې ورکر لیکل او اوس د انټ لیکو نو ورکر بدل شي او انټ به حالت ولګي. نو دا موږ سره د موډیفیکیشن خبره شو. بل خبره موږ سره ډیلیټ کالم دی، چې کله ته غواړې کالم ډیلیټ کړې نو لومړی به لیکې الټر ټیبل او بیا د ټیبل نوم لیکې. هغه نور څه بیا تاسو دا کیوري ولیکئ چې ډراپ کالم او دلته به د کالم نوم ولیکئ او د هغه ډاټا ټایپ ولیکئ. نو تاسو چې کوم کالم دی هغه به چې شي هغه به ډراپ شي. نو دا موږ سره د کالم د ډراپ کولو طریقه ده. بل موږ سره د رینیم کالم لپاره، د رینیم ټیبل لپاره، د ډیلیټ کالم لپاره موږ سره چې کوم دغه راځي کیوریان راځي هغه د موږ سره لومړی چې موږ سره کومه کیوري ده هغه د رینیم کالم لپاره، نو تاسو به الټر ټیبل لیکئ، چینج به لیکئ، تاسو ته چې کوم پخوانی کالم نوم دی هغه به لیکئ او بیا به نوی کالم نوم لیکئ او بیا به د هغه ډاټا ټایپ لیکئ، نو تاسو کالم بدل شي. رینیم کا ټیبل بدلول غواړئ تاسو به لیکئ، د ټیبل نوم کا بدلول غواړئ نو الټر ټیبل به لیکئ، ټیبل نوم به لیکئ چې کوم ټیبل کې تغیرات راولي، بیا ورته لیکئ چې رینیم او نیو ټیبل نیم ورته ورکړئ او چې کله کیوري رن کې تاسو ټیبل به چې رینیم بشي. او که تاسو ډیلیټول غواړئ نو ډیلیټ خو دا موږ سره مخکې راغلی، دا موږ کړی،
خو دا چې ما دا سلایډ بیا کاپی پیسټ کړی نو دا دوباره راغلی دی نو دې نه علاوه بیا موږ سره بل کوم کمانډ نشته دی په الټر کې کوي څه نشم ویلی خو دا ما زده کړي دی او دا شته دی او ډېر زیات مهم دی ها نو راځو موږ سره د سټوډنټ په نوم یو ټیبل دی او په دې ټیبل کې به موږ څه کوو دلته ګوره موږ سره آی ډي دا نیم ایج جنډر سیټي او ډیټ دی په دې کې ضرورت ده چې یو بل کالم مثال زیات کړم مثال د فون نمبر لپاره اډ کول غواړم د ایمیل لپاره اډ کول غواړم د اډرس لپاره هر څه لپاره چې زه غواړم د اډ کول شم مثال زه غواړم په دې کې یو نیو کالم اډ کول غواړم د ایمیل لپاره نو زه به څه کوم زه به خپل سکویل ته راځم په دې کې به زه خپل کیوریان لیکم نو دا یو لاین چې دا به تاسو حفظ کوئ دا چې موږ الټر به لیکئ او بیا به لیکئ ټیبل او بیا ټیبل نوم ورته لیکئ کوم ټیبل باندې دا کار کول غواړو سټوډنټس په نوم چې دی موږ سره په دې کوو هغه نو ورسره بیا تاسو نور کمانډ لیکئ مثال زه کالم اډ کول غواړم نو لیکم چې اډ او بیا لیکم چې کالم او بیا به د کالم نوم ورکوي مثال د لیکم چې ایمیل نوم دی او بیا به ډیټا ټایپ ورکوي نو ډیټا ټایپ ورته لیکم چې ور4 به موږ سره او سونه به 50 کیریکټر به وي که تاسو نور لیکل غواړئ چې یونیک دی او ناٹ نل دی هغه هم لیکلی شي وی لیکئ او لیکل نور څه راشه او لږ په دې کیوري باندې هغه کلیک کړئ چې کله کلیک کړئ نو تاسو کیوري بران شي چې کله ران شي تاسو د سټوډنټ ټیبل د خلاص کړئ نو تاسو له پته ولګي چې په دې کې بل کالم هم اضافه شوی دی د ایمیل په نوم باندې نو زمونږه یو بل کالم هم اضافه شوی اخره کې د ایمیل په نوم باندې اوس چې کله هم تاسو کالم اضافه کول غواړئ تاسو بس کوئ الټر ټیبل به دا خامخا لیکئ او بیا ورته لیکئ چې دا اډ کالم او کالم به تاسو لور کې چې په کوم نوم جوړول غواړئ او دا ډیټا ټایپ به ورکړي تاسو به څه شي کریټ بشي نو دا موږ سره د کالم د نیو کالم اډ کولو طریقه ده همدغه ایمیل دی په دې کې چې کوم ډیټا ټایپ لګیدل دی هغه موږ سره ورکړ د زغوام دینه کیریکټر جوړ کوم دا زغوام کیریکټر ته تبدیل چینج کوم نو زه به څه کوم همدا کمانډ الټر ټیبل سټوډنټس ولیکي یعنی ټیبل کې د ټیبل نوم لیکي بیا بل ته کوم اډ کالم مالیکل دی اډ کالم په ځای ورته چې لیکي په دې کې ورته ولیکي چې موډیفای صحیح ده نو تاسو ورته ولیکي چې موډیفای او موډیفای ولیکي موډیفایز باندې لیکي موډیفای لیکلو نو ورسته به تاسو وکړئ په کوم کالم کې تاسو موډیفیکیشن کول غواړئ د هغه نوم لیکي مثال ایمیل دی کنه په خوا ورچارو دوست کیریکټر جوړم نو ورته 4 لیکم دا می ولیکو هغه نو څه راځم او دا چې کوم ران کوم نو چې کله زداران کوم نو زموږ د کیوري باران شي اوس که راشم نو ګورل د موږ سره لیکل شو د ایمیل ته ورچار لیکل شو که راشم سفر لوډ کړم او لوډ کول نو ورسته وګورم نو څه شي جوړ شو کیریکټر تی جوړ شو نو چې کله تاسو غواړئ چې چیک مکمل ډیټا ټایپ بدل کړئ تاسو کولای شئ د الټر کمانډ په واسطه هغه تر سره بل مسله چې د موږ سره هغه دا چې غواړم د کلمونو پوزیشن بدل کړم پوزیشن دا مطلب زما د ایمیل دلته پروت دی زه غواړم د نیم نو وروسته راشي ایمیل نو زه به څه کوم نو زه به داسې کوم چې زه به راشم اسکویل ته او اسکویل ته راتلو نو وروسته به ورته وایم چې الټر ښه دلته خو نه دلته به راشو تیار ما لیکلی دی نو دلته راځم الټر خو موږ تیار لیکلی اوس به څه کوو اوس به پکې خپل نیو کمانډ لیکو نیو کمانډ چې دی ورته لیکو چې موډیفای ځکه دا هم په موډیفای باندې کېږي ها څه شی موډیفای کوو نو دوی چې موږ سره کوم ایمیل دا موډیفای کوو ډیټا ټایپ چې دی هغه موږ سره کیر دی تاسو به ډیټا ټایپ ولا منشن کوئ خامخا ها کیریکټر دی صحیح شو اوس څه کول جوړ چې دا ویسا افټر کا افټر چانه کا نو زم چې نوم نه ورسته راواله دلته راشو وګوره ایمیل موږ سره دلته دی زه د نوم نه ورسته راوصل غواړم نو مور د سووي چې موږ ته ایمیل موډیفای کا چې دا ډیټا ټایپ د چیرته ویسا د نوم نه ورسته ویسا نو که زه راشم دلته او کالم گو باندې کلیک کوم نو کیوري زموږ ران شو او تر راشو ایمیل دلته دی کنه زه سفری لوډ کوم چې کله سفری لوډ کوم نو زموږ ایمیل باندې نه را پاسيږي او دلته براشي نو ګوره د نیم نو ورسته موږ سره راغی دا یوازې ایمیل نه تاسو هر یو کالم کوم کې ورسته کول غواړئ نرغوندې کولای شئ دا تاسو حق دی نو اوس راځو بل چې موږ سره کومه کیوري دا هغه دا چې موږ چینج ډاټا ټایپ موږ وکړه چې موږ څنګه کولای شو پوزیشن هم موږ کتلې ده نیو کنسټرینټس اډ کوو نیو کنسټرینټس اډ کول نه زموږ هدف دا چې زه غواړم په دې باندې نوي قوانین لګوم کنسټرینټس ماته تاسو ته ویلو لکه یونیک تاسو لګولای شئ ناٹ نل لګولای شئ پرایمری کی لګولای شئ فارین کی لګولای شئ نو دې ته کنسټرینټس ویل کیږي نو دلته راځم تاسو لومړی خیمه چې موږ سره په دې سټرکچر کې کوم یو باندې چی شي لګیدل نو دلته ایمیل یوازینی په دغه د موږ سره چاغه نل ویلو اخستل شي صحیح دا یو خبره او بل په دې یو باندې هم وګوره بغیر د سیټی نه بل په یو باندې بل د کی نشته زه غواړم په دې دا ایج خانه چې په دې باندې زه یو دغه لګوم چې دا د کله هم خاطر دي چې کوم ویلیو راځي هغه یونیک راشي یا ایمیل باندې لګوم ایمیل کې چې کوم ډیټا راځي هغه به یونیک راشي یونیک چې هغه موږ سره کنسټرینټس دي نو موږ بس کوم لمړه به تاسو لیکي الټر صحیح ده
او بیا به چې لیکه الټر ټیبل نو څه تاسو د خپل ټیبل نوم لیکه او بیا به تاسو ورته لیکه چې کا اډ کا چې اډ کا نو تاسو ورته وایي چې اډ کول نو تم چیرې یونیک اډ کا دا به اډ کې هو چاته اډ کول غواړي نو تم چې موږ سره کوم ایمیل په نوم کالم د دې ته به اډ کی بس دا ورته ولیکړي لیکلو نو څه راشي ګو باندې بکل کړئ کیوري به تاسو رن شي نو دا ګوره موږ سره یو کې هم چې نشته کې نشته که راشم سفر لوډ کړم لوډ نو سره راشه موږ سره په ایمیل باندې کیو لګیدو ځکه دغه یو انډیکس لګیدل انډیکس د چی لپاره د دې لپاره خاطر دی چې په دې کومه ډیټا راځي هغه به یونیک وي نو چې کله تاسو پرایمری کې لګوي هم په دې طریقه لګول شي تاسو فارین کې لګوي هم په دې طریقه تاسو نات نالو نور کې سي لګوي نو تاسو کولای شئ د اډ څخه استفاده وکړئ او هغه ولګوي نو دا موږ سره د کانسترنټ اډ کولو خبره و اوس موږ څه کوو اوس غواړم زموږ چې کوم کالمونه د هغه نمونه بدل کړو مثال د موږ سره ایمیل د غواړم چې سټوډنټ ایمیل شي دا ایمیل په د سټوډنټ ایمیل راشي نو موږ بس کوو الټر ټیبل باندې کې سټوډنټ او بیا به ټیبل نوم لیکه او د هغه نو تاسو لیکه چې چینج پاتې شي چینج کول غواړي ایمیل چینج کول غواړم چې چینج کول غواړم بیا به ور پاسې ولیکه چې ایمیل سټوډنټ ایمیل ته چینج کول دي نه د سټوډنټ ایمیل جوړ شي نو ډیټا ټایپ ول بیا تاسو ولا ورکه چې ډیټا ټایپ ول چې ټاکل غواړم نو هغه غواړي دشته خو بیا هم تاسو له منشن کوي چې دا موږ سره کریکټر د 50 دا ورډ ورکه نو اوس په خوا ایمیل او بس سټوډنټ ایمیل شي دلته براشه ګو باندې وکلیک کړئ تاسو کیوري باران شي دلته راشه سفر لوډ کړئ چې کله ریلوډ کنه ګوره ایمیل نه چې جوړ شو سټوډنټ ایمیل جوړ شو نو دا موږ سره څه خبره و دا موږ سره د کالم د نوم د بدلولو خبره و چې موږ څنګه کولای شو د کالم نوم بدل کړو اوس راځو چې موږ کالم ډیلیټ کولای څنګه شو موږ کالم څنګه ډیلیټ کولای شو د هغه لپاره به موږ څه کوم دغه ایمیل چې ما کریټ کړ دا ډیلیټ ومه نو بیا به راځي او تاسو بوډلی کې چې الټر ټیبل نو څه تاسو ټیبل نوم ورکوي بیا ولیکه چې ډراپ او ډراپ نو څه تاسو ته د کالم نوم ورکوي چې کوم کالم ډراپ کول غواړي صحیح شو خو ډراپ سره به یوازې نه کې کالم ورته لیکه ځکه دا ډراپ چې کوم کمانډ دی دا یوازې کالم ته نه دا ډیټابیس ته دا ټیبل ته ټول ته اپلای کیږي تاسو بوله منشن کوي چې ډراپ کول غواړي ډراپ ډیټابیس ډراپ ټیبل ډراپ کالم نو هر یو چې تاسو بوله منشن کوي چې دا ډراپ کا نو ډراپ کالم او کوم کالم نو زه دم چې کوم سټوډنټ پنوم سټوډنټ آی ډی پنوم کوم کالم دی دا ډراپ کا آی ډی نه د ایمیل دی ها نو ایمیل می ولیکو اول ترازما چې کله ګو باندې کلیک کړم اول دا ګورم ته وای ډو یو ریلی وانټ ټو ایگزیکیوټ الټر ټیبل سټوډنټس ډراپ کالم نو کزي یس کړم کیوري بران شي دلته براش مصفه بری لوډ کړم نو موږ سره سټوډنټ ایمیل په نوم باندې کوم کالم هاغه چې کوم ځین راغلی او همغه د بیرته لاړو نو دا زمونږ د کالم د ډیلیټولو خبره و لاست چې موږ سره کوم الټر کمانډ دی هاغه دا چې موږ ټیبل څنګه رینیم کولای شو زمونږ ټیبل د سټوډنټس په نوم دی زه غواړم د دې نه چې جوړ شي اس ټي ډي جوړ شي आवाज نو زه بس کوم زه بلیکم چې الټر ټیبل نو څه ورته لیکم چې رینیم او رینیم کې ورته نیو نوم ورکوم چې هغه اس ټي ډي دا بس کیسه ختمه لنډه خبره ده کې ولان ډېری لنډې دي زه کول ډېر کار غواړم نو ګوره سټوډنټ چې تا واخلو اس ټي ډي دا واخلو نو دا موږ سره الټر کمانډز دی په مای سکوئل کې تاسو کولای شئ د ټیبل په سټرکچر کې چینجز راولئ او کوم سټرکچرز کې هغه ټول ماته تاسو ته تشریح کوم